بسم الله الرحمن الرحیم. عموما چې کله مونږ د یو انفارمیشن سیستم د ډیولپمنٹ خبره کوو نو کوېسچن ذهن له دا راوځي چې د سافټویر د انفارمیشن سافټویر د ډیولپمنٹ ضرورت څه له محسوس شولو، څه له فیل شولو، دا څه له ریکوایرډ شولو چې دا تاسو ډیولپمنٹ وکړلو. نو مونږ دا په یو اگزامپل په ترو باندې کلیر کولی شو. فار اگزامپل مونږ سره یو شاپینګ مال دی. په شاپینګ مال کې خلکو شاپینګ وکړلو. په لاست کې چې کله کیشر له دی لاړ شي، لیټس چې دا چې کوم دا مختلف قسم خلک دي چې مطلب کوم په سټور کې مختلف قسم سودا وکړله، کله چې دغه ریسیپټ جنریټ کیږي نو ریسیپټ مینولی بای هینډ کې دا ډیر زیات ټایم واخلي، مینول کلکولیشن او شل کیسې پکې وي، نو دا یو ټایم کنزیومینګ پروسس دی. په دغه کیس کې دا پروسیسینګ چې کمپلیټ په یو سوپر سټور کې، په یو مال کې، په یو مارټ کې دا په څه شي باندې کیږي؟ دا په لاس باندې کیږي. الټرنیټ موږ سره همدا سیم یو بل سټور دی چې په هغه کې د سافټویر په ترو باندې د کمپلیټ کلکولیشن کیږي، اټومیټیکلی دی موږ سره چې دا څنګه کیږي، دا اټومیټیکلی جنریټ کیږي، دا اټومیټیکلی موږ سره ریډ کیږي، دا ریډ کېدو نه بعد هغه نه اټومیټیک ریسیپټ جنریټ کیږي، پرایس ریکارډ کې خول شي، منیج کیږي موږ سره کمپلیټ پروسس. نو که موږ د دواړه سیستم کمپیر کو نو موږ سره چې کوم دا سیستم دی چې په کوم کې موږ سره یو انفارمیشن سیستم دی یا منیجمنٹ انفارمیشن سیستم دی، دا مچ مور افیشینټ دی د څه شي نه؟ د هغه سیستم نه چې په کوم کې موږ سره مینول اپریشن کیږي. نو د مینول اپریشن نه موږ سره چې کوم کلکولیشن کیږي او دا د سافټویر په بیس باندې کیږي، نو دا انتهایی موږ سره څه شی دی؟ دا یو افیکټیو وی ده چې موږ سره ډیلیور شي مختلف قسم سرویسز. اوس کله هم چې موږ ډیولپمنٹ کو د یو انفارمیشن سیستم والا، نو اصل کې ډیولپینګ انفارمیشن سیستم از ا سولوشن فار ریل ورلد پرابلم ان ا بزنس. نو موږ ویلی شو چې کله ګوره موږ سره چې سافټویر انفارمیشن سیستم یا انفارمیشن سافټویر ډیولپمنٹ کیږي، دا اصل کې یو پرابلم وی. لکه په تیره سیناریو کې موږ وکتله چې مینول پروسیسینګ دغه چې کوم کیشر و دغه پرابلم و، نو هغه د پرابلم د سولوشن دپاره موږ څه وکړو؟ یو انفارمیشن سیستم ډیولپمنٹ وکړو چې په هغه باندې موږ پروسس تیز شولو، هغه پروسس اټومیټ شولو، هغه موږ سره ټرسټ ورتي شولو مختلف قسم. خو بیا اټ سالو دی پرابلم بای اټومیټینګ د پروسس. اصل کې موږ سره چې کله یو پرابلم موږ سره ډیټیکټ شولو چې هغه کې موږ مینول پروسیسینګ کړلو، نو مینول پروسیسینګ انفارمیشن سیستم څه کړلو؟ آی اټومیټ کړو. چې اټومیټ کړلو سپیډ اپ شولو، چې سپیډ اپ شولو نو ورسره موږ خلکو چې کلم دا اټومیټیک کمپیوټر بیس جنریټډ ریسیپټي، نو په هغه باندې موږ سره ټرسټ ورتي، په هغه کې د ایرر غلطۍ چانسز کم وي. اوس دلته کوېسچن دا پیداویږي چې هاو ټو ډیولپ ا سیستم یا هاو ټو ډیولپ ان انفارمیشن سیستم. نو ټو ډیولپ ان انفارمیشن سیستم ا ډیولپمنٹ میتھډالوجي شل بی اپلای. کلم چې ګوره مونږ یو سیستم ډیولپ کوو، هغه انفارمیشن سیستم یې کا ډیټابیس سیستم یې، د هغه ډیولپمنٹ دپاره موږ سره څه میتھډالوجیز یوز کیږي، او هغه میتھډالوجیز کې موږ سره څه شی وي؟ مختلف قسم ګایډ لاینز وي چې پکې فالو کیږي. او کله چې موږ سره کلیکشن آف ګایډ لاین یا سیټ آف ګایډ لاین چې کله ډیولپر دا څه شی کې هیلپ کی، دا فیسیلیټیټ کی ټو ډیولپ ان افیکټیو انفارمیشن سیستم، دغه سیټ آف رولز ته، دغه سیټ آف ګایډ لاین ته مونږ په سافټویر ډیولپمنٹ چې کوم ټرمینالوجي د په کې ورته سی سافټویر ډیولپمنٹ لایف سایکل ورته یو. خو سافټویر ډیولپمنٹ لایف سایکل دا اصل کې موږ سره یو کنسپچوال ماډل دی چې دا یوز کیږي په پروجیکټ. اصل کې دا د پروجیکټ منیجر کار وي. پروجیکټ منیجر د مختلف ډیولپمنٹ ټیمز مختلف قسم رول ډیفاین کړي چې شي لپاره چې موږ سره افیکټیولی یو سیستم جنریټ کړي چې شي لپاره یو ارګنایزیشن لپاره، او چې د کوم کنسپچوال ماډل وي په دغه کنسپچوال ماډل کې موږ سره ډیفاین شي ډیفرنٹ سټیپس چې یو پروسس به سټیپ بای سټیپ د سټارټ نه تر اینډ پورې د پرابلم نه تر سولوشن پورې موږ څرنګه ډیولپ کوو. او دغه اصل کې موږ سره دته موږ چې اپلیکیشن ډیولپمنٹ یا انفارمیشن سیستم ډیولپمنٹ پروسس ودغه یو امپورټنٹ سی موږ سره د سافټویر ډیولپمنٹ لایف سایکل چې کچای نه پښتنه وکړه چې what are the importance that one can achieve by using different conceptual models یا steps for development a software in the form of software development life cycle. نو دغه امپورټنس کې موږ سره ګوره کلم چې موږ ډیولپمنٹ کو
نو دا کنسپچولی موږ سره یو پروجیکټ یو سافټویر دا شي کی دا په وړو یونټس کې ډیسټریبیوټ کی او هر یونټ له سپیسیفیک موډیول ډیفاین کی او سایکل ولا ډیفاین کی او فیز ولا ډیفاین کی او دا مین مقصد دا چې to easily identify problem, to easily develop problem, or to easily troubleshoot problem, and to easily test either the required modules has performed the specific task or not. Easier for programmer to work concurrently on each. Different teams are supposed to be works on different sub modules at the same time. Provide a rough time estimate. Software development life cycle سره موږ سره دا پروسس د فیسیلیټیشن یا دا فایدام کیږي چې موږ ته په ایڈوانس کې استیمیټډ ټایم د اویلیبিলিټي اف د سیستم دا ایڈوانس کې معلومی چې په څومره ټایم کې به موږ سره یو ډیلیوریبل موډیول یا سافټویر دا ډیلیور شي. بلې موږ سره د سافټویر کوالټي دا انشور کېدو لپاره موږ سره سافټویر ډیولپمنٹ لایف سایکل یوز کیږي. بیسیک فریم ورک موږ لور کوي چې شي د لپاره د کوالټي اف سافټویر د لپاره کلم چې سافټویر موډیولرایز فارم کې موږ سره ډیولپ شي نو هغه موږ سره شي وي ا موست ټرست ورثي وي. پروجیکټ مینیجر دا شي کې دا هیلپ کی چې اسټابلیش شي یو پروجیکټ management structure or clearly define kai or assign kai rules and responsibility to all involved parties, entities, programmer, testers. Ensure that the requirement of the development of the system softwares meets accordingly to the need of the customers. نو دا موږ سره هغه مین موټه امپورټنس دي په دغه کې چې کوم موډیول کې کوم مختلف قسم پیزز دي په کوم پیز کې چې کېږي یا په نیکسټ ویډیو کې ان شاء الله وکړو.